دا مرګ الله رب العالمین زموږ استاذ نه پټ ساتلی دی او دې کې جدا حکمتونه دي. خو یو ورځ به راځي دا او هیچ چاته دا پته نه لګیږي چې ما به دا مرګ په کوم حالت کې راځي. قرآن کریم کې الله تبارک و تعالی فرمایي وما تدري نفس بأي أرض تموت. هیڅ یو نفس ته دا پته نه لګیږي چې دا په کومه ځمکه باندې مري، په کوم ځای کې به دله مرګ راځي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي کومه ځمکه باندې چې الله رب العالمین د یو بنده مرګ لیکلی هغه ځمکې ته هغه علاقې ته د هغه حاجت او ضرورت پیدا کړي. دی وایي زه کار پسې ځما، یو ضرورت پسې ځما، او اصل کې دی خپل هغه مرګ ځای له رواني دی. په دې باندې نه پوهېږي چې هلته زما مرګ لیکلی شوی دی. که دلته دا پته وي کېدای شي د به ډېرې منډې والی وي، دا به د دغه ځای نه تښتېدلی وي. ځکه د انسان مزاج دا دی، دی چې کله د مرګ ځای ویني د هغه ځای نه دی منډه وي. هر څومره چې بهادر او زړور انسان وي، هر څومره چې تکړه او شجاع انسان وي، خو چې کله د مرګ حالات ده ته مخامخ کېږي، د ده پیله کوشش دا چې یاره د مرګ نه ځان بچ کړم. یو طرف ته کېږي دا د خپل دفاع او د خپل حفاظت لپاره څه اسباب هغه اختیاروي. نو زما محترم ورونو، دا مرګ زموږ مخې له را روان دی. قرآن کریم کې الله تبارک و تعالی فرمایي سورة الجمعه کې هغه مرګ فإن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. آغا مرد چه تاسو تي مندي وهي تاسو تي تختي بارا مقاكي ده مرد وده سختي حالات چيني ده آغا زين اخبي وباسي. الله رب العالمين فرمائي ده مرد سر استاسو مخامخ ملاقات را روان دي دي سر مخامخ كيگي. ده بيگاش پتير شو زمان ده زندگي يو پانا بلا واوڑي دلا، او زمان ده جون چه ده يوش پا کم شنورم، او نن چې دا ورځ تیره شي که الله پوره لیکلې وه زموږ ستاسو دپاره، نو یو ورځ به نور هم کمه شي او ورځ په ورځ موږ او تاسو مرګ ته ور نږدې کېږو. زما محترم ورونو، صحابه کرام رضی الله عنهم هغوی به وایي د ځان سره به حساب کوو چې د پرون ورځې نه د نن ورځې عمل زما ډېر شو که ډېر نه شو، نن مې ډېره نیکي وکړه او که مې ونه کړله. موږ او تاسو داسې وایو چې یاره پرون مې چې څو پیسې ګټلې وې او څومره روپۍ، نن مې د هغې نه ډېرې وګټلې او که نه. موږ تاسو هغه دنیا ورځ په ورځ ډېروو چې یو یو ورځ زمونږ مرګ ته رانږدې کېږي او دا دنیا رانه پاتې کېږي لګې دی. یو یو ورځ د دنیا نه لرې کېږو او ورکشاته یې جمع کوو چې څومره م ډېره کړله، نوره به یې څومره ډېرومه. چې کوم څیز نه روان یو هغه لګې دی موږ ډېروو، او چې کوم طرف ته ور روان یو هلته ډېرول په کار دي هغه موږ نه ډېروو. هلته م ځان له خزانه جمع نه کړله چې د رب خواله ورځو بیا به موږ. حسن بصري رحمة الله علیه په باره کې راځي، د باره کې راځي د حکمت خبرې کولې. کوم انسان چې هغه د الله عبادت ډېر کوي، د الله بندګي او د قرآن او حدیث او د علم سره تعلق وي، د هغه د خولې نه د حکمت خبرې راوځي او تي بوتي فضول خبرې هغه نه کوي، نو دا به هر وخت انسې غمجن غمجن او فکرمند به و، ډېرې خبرې به یې نه کولې. چا ورته دا ډېرې خبرې ولې نه کوې؟ وایي ځکه یې نه کوم چې د الله د نبي صلی الله علیه وسلم یو حدیث مې اورېدلی دی. د الله نبي فرمایي یو انسان به حدیث کې راځي لا یتکلم بالکلمه، دی به یو خبره وکړي او هغه کلمه او هغه خبره ته به دومره خطرناکه وي چې یهوی بها فی جهنم، ځان به په جهنم کې د هغې د وجې نه لاندې ور وغورځوي. او بل حدیث کې راځي تر قیامته پورې چې دی له الله سره مخامخ کېږي، الله په ده باندې خپل غضب او غصه ولیکي په دې بنده باندې. دی خو څه خاندي، دی په دې ګپ کې اوسي، د دین په باره کې بعضې خلک خبرې کوي، څوک لطیفې کوي د جنت او جهنم او د قبر په باره کې، او حال دا دی د ده نه ایمان هم وتلی دی په ځان نه پوهېږي. او بیا چې د مانځه ټیم شي څادر په ولي واچوي ځي چې زه اوس مانځله، او لږ ساعت مخکې چې کوم ګپ لګولی او کومه خندا یې اسلام پورې کړي، کله یو سنتو پورې خندا کړي، دی په ځان خبر هم نه وي، او الله په ده باندې خپل غضب او خپل لعنت لیکلی او د جهنم لاندې طبقې ته ځان رسولی. ډېر کله ته زما محترم ورونو دا خبره مې دې پورې وکړله، موږ دومره کله کله ګپ کې لاړ شو، دومره خطرناکې خبرې زموږ د خولې نه راوځي، کله د علما باره کې تفسیر یې کوو، کله د دین په یو مسله کې ورننوځو پوهېږو پرې نه چې دا مسله څنګه ده. خو بس خالي دې ته تکړه یو چې یاره فلاني ځای کې مې داسې وکتو یو ناشنا غوندې کار یې وکړو، دا نوي نوي خلک را پیدا شوي دي او څوک وایي وافیان را پیدا شوي دي او دا نوي نوي کارونه کوي، او دې شي لګې دا رد پرې کوي. دغه عمل په قرآن او حدیث کې ثابت یو دی، لګې د هغې خلاف خوله خوځوي، په ځان پوهېږي نه او ځان یې غرق کړی. چې کله دې په یو خبره علم نه و په هغې کې خبرې مه کوئ زما محترم ورونو، اول په یو خبره ځان پوهې کا، هغې نه بعد بیا خبرې کوه. او بل زما محترم ورونو، د دې حسن بصري رحمة الله علیه په باره کې راځي، وایي یو ځلې یو مړی د ده ملګری وفات شو، هغه خښ شو، نو دی وایي ولاړو دې قبر دې غاړې ته، خوا ته ورسره بل ملګری ولاړو. وایي دا ملګري نه تپوس وکړلو چې ستا څه خیال لري د په باره کې، که زموږ دا ملګری اوس الله بېرته خو انسان دنیا ته نه راولي چې یو ځل لاړې پیغمبرانم تري بېرته نه راځي،
دنیا ته نه راځي چې دا بعضې ډوډۍګانو او بیګانو نه به مونږ اورېده او اوس به هم بعضې کېدای شي داسې وي د ناپوهۍ د وجې نه چې یاره په بلۍ باندې به چېرته کارغه اواز وکړي یا یو مرغۍ وایي د شهید روح راغلی او فلاني روح راغلی دا ګپ شپ دی دا د هندوانو عقیده ده هندوانو کې عقیده ده هلته تناسخ وایي هغې وایي دا روح بېرته راځي په یو شي کې ننوځي او د مسلمان عقیده دا ده چې یو ځل انسان لاړی لاړی ختم دنیا سره د کنکشن کټ رابطه ختمه شوه د مخلوق سره او بل جهان کې دی ور داخل شو چې هغې ته برزخي زندگی ویلی کېږي او د ده روح دوه ځایونه دي یا به علیین ته ځي چې هلته د نیکانو ارواح دي او یا به سجین ته ځي چې هلته د نافرمانو او د ګناهګارو روحونه دي بېرته دنیا ته راتلل نشته دی زما محترم ورونه نو ده تاسې تپوس وکړو فرضي چې که ته ملګري کې الله اوس روح واچوي مثال په طور او بېرته یې راژوندی کړي ستا څه خیال دی چې دی به اول نمبر کوم کار کوي ډوډۍ به خوري که نه بازار ته به ځي څه شي غم به یې ده سره دلته ځکه ته خو یو حقیقت ولیده لاندې که نه نو وایي هغه ورته ویلې چې زه خو دا وایم چې یاره دی څنګه راپورته شي د ټول نه اول به دې توبې وباسي الله ته استغفار به غواړي او دویم نمبر دی به په مانځه الله ته ودرېږي ځکه عبادت کې خوږ عبادت مونځ دی چې بنده په الله ته ډېر ورنږدې کېږي او بیا په مانځه کې سړی اوږده سجده ولګوي الله ته اوږده رکوع وکړي خپل الله ته هسې ترپکې نه وایي چې به ترپکې وایي خالي ښه خوږ مونځ او ښایسته اوږد مونځ داسې عبادت او دغه رنګ وایي دی به د اخرت دپاره ځان له څه توخه برابروي او نیک نیک اعمال به کوي که دی الله راژوندی کړي وایي دو ته به مخ ور واړه شي ملګریا هغه نه خو کیسه لاړه خرابه شوه معنا دا ده موقتې ختمه شوه که سي ځان سه وړي خو بس نیکي وړي خو کامیاب دی که نه وي نو بس کیسه خرابه ده خو تا چې دا اوس څه وویلې نو تا له خو الله مقدره کړې که نه ته خو ژوندی زه خو ژوندی یم نو مونږ نه چې الله مقرره کړې ما او تا له دا په کار ده چې ما او تا نه دا موقع وي فوت نه شي مونږ له په کار ده چې استغفار وغواړو روزانه الله ته توبې دغه رنګه د مونځ پابندي په مونږ کې او بل زما محترم ورونو هر هغه نیک عمل چې د هغې د وجې نه زمونږ په آخرت کې هغه اکاونټ کې څه جمع کېږي او د الله په دربار کې سبا له الله مونږ له په هغې باندې نجات راکوي دې دپاره تیاری پکار دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل خپل صحابي ته راغی عبدالله بن عمر رضی الله عنهما د هغه دا دواړه اونګې ونیولې او ورته یې وفرمایل کن فی الدنیا کانک غریب او عابر سبیل دنیا کې داسې ژوند تیر کړه ګویا کې ته یو مسافر انسان یې د بل وطن یې د بلې علاقې هلته دلته اړو څوک پېژنې نه یعنې دنیا کې ډېر داسې نافرمانۍ دي او هر مجلس کې کېناستل او ګپې شپې لګول او ډېر دغه تا مه کوه ډېر تعلقات خلکو سره مه ساته د ضرورت مطابق خپل هغه ضرورت پوره کوه او نور د الله بندګۍ له وخت ورکړه د الله نبي وفرمایل دنیا کې داسې وخت تیر کړه ګویا کې ته یو ناشنا انسان یې څوک دې نه پېژني او بل یې ورته وفرمایل او عابر سبیل یا دنیا کې داسې وخت تیر کړه لکه په لاره یو سړی روان دی لږ ساعت په نظر راځي او بیا غایب شي د سترګو نه دغه شان ته مونږ به یو بل ته څه وخت پورې ښکارو او بیا به د یو بل نه پناه کېږو لکه نن دا ورور زمونږ نه لاړلې په ډېرو غمونو کې او په خادو کې او په مختلفو موقعو کې ورسره ډېرو ملګرو ملاقاتونه شوي وو ډېر لیدل کتل او ډېر ګپ شپ ته لګېدلی وو په مختلفو موقعو کې خو نن هغه زمونږ نه لاړلې او سبا له ورپسې مونږ هم ورروان یو دغه شان په نمبر نمبر به مونږ د یو بل نه جدا کېږو زما محترم ورونو نو د الله نبی صلی الله علیه وسلم چې دا نصیحت عبد الله بن عمر ته وفرمایلو نو بیا به عبد الله بن عمر رضی الله عنهما هغه به بیا ملګرو ته دا حدیث بیانولو او بیا به ورته دا فرمایل چې ملګریا ته د دې صحت نه فایده واخله مخکې له دې نه چې بیماري در باندې راشي خذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك د دې خپل صحت او روغ بدن نه د بیمارۍ نه مخکې مخکې فایده واله انسان کله دومره خطرناکه بیماری باندې مبتلا شي الله دې مونږ تاسو ټولو ته عافیت راکړي چې هغه بیا د بل محتاج شي کله کله تاسو به لیدلي ډېر مشران وي او هغه په دې مسجدونو کې ناست دي بیچاره نه رکوع کولی شي نه سجده کوي په کرسۍ باندې کوي مونږ ستاسو څه خیال دی څومره ارمان به کوي دی چې کاشکې ما هم په دې ځمکه باندې الله ته داسې ښایسته اوږده سجده لګولی وو نو چې سبا نه در باندې داسې یو بیماري راځي چې یا رښتې کار نه کوي یا الله مکه فالج اټیک راغی یا الله مکه دماغو کار پرېښودو یا داسې یو بل تکلیف راغی دنیا کې ډېر حوادث انسان سره راځي ناشنا ناشنا حادثې نو د دې نه مخکې چې ته بیا ارمان کوې چې که زه روغ وی نو ما به دا کړی وی دا اوس چې الله روغ بدن در کړی دې نه فایده واخله ومن حیاتک لموتک او د دې خپل ژوند نه د مرګ نه مخکې فایده واخله کله چې انسان باندې مرګ راشي دا به ډېرې چغې وایي قرآن کې الله فرمایي د سورة المؤمنون په آخره کې الله رب العالمین فرمایي څنګه چې د انسان نه دا روح وځي
او دې مرشي دغه وخت کې الله رب العالمین ته دې زاری کوي یا الله ما دنیا ته واپس کړل یو چانس را لراک یا الله ما واپس کړل یو چانس را لراک څه لپاره واپسی غواړي وی دی وته یا الله لعلی اعمل صالحا فيما تركت یا الله دا کوم زندگی چې را پاتې شو دنیا دې کې مې سلیک عمل نه وکړ چې نیک اعمال وکم ګوره دنیا پسې نه دی خپه ښځه پسې او بچو پسې نه دی خپه په ګاونډ پسې او ملګرو پسې نه دی خپه په دغه نیک عمل پسې ارمان کوي ځکه اوس ته حقیقت را ښکاره شو د الله رب العالمین له طرف نه ورته اعلان کېږي کلا اوس دا کار نه کېږي چېرې تا له ما ډېره غټه موقع درکړې وه ډېر لوی چانس مې تا له درکړې وه په هغې کې تا له پکار دا وه چې د دې هغه حقیقت د زندګۍ لپاره تا څه نه څه تیار کړي وي دغه رنګه کوم حدیث چې ما ولوسته او دغه رنګه عبدالله بن عمر رضی الله عنه به دا هم فرمایل ملګرو ته به ویلې چې اذا اصبحت فلا تنتظر المساء وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح ملغريا كلاش دي ما خان إذا أمسيت فلا تنتظر الصباح ما خان بكو دسار انتظار بكو وصار بربز جوالي وإذا أصبحت فلا تنتظر المساء وشربان السار شو ما خان انتظار مكوا جزبا ما خان بوري جوالي فاتيما هر إنسان تش مرق رازي يا دي سار كي جوالي ما خان لمرشي أو يا ما خان جوالي وصار لسو شيلان وشي چپلاني سري مرد یو ورځ به په موږ هم دغه شان راځي سار به ژوندي و ماښام له به زموږ د جنازو او د کفن دفن پروګرام وي یا به ماښام له ژوندي و سار له به زموږ د دفن پروګرام وي دا به موږ تاسو باندې هم راځي دا حالت به راځي موږ باندې دې نه موږ خلاصېدی نه شو دا که ته منې که نه منې دا به راځي دا خبره خامخا دې حالت سره موږ تاسو مخامخ کېدونکي دا رنګم حدیث چې ما ولوسته وختي خطبه کې د الله نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ ده الله نبي صلى الله عليه وسلم فرمي دون نعمتنا دي الله بندگان لور کړی دي او ډیر خلق پای کې تاوان وکړلو ور دا خو نعمتو په دې ګټه کېدل په دې باندې ډیر سرمایه جمع کېد اخرت د پاره خو دې بندا د ګټ په ځای تاوان وکړ په هغه دوه نعمتونه دا کم کم نعمتونه دي یو الصحة روغ بدن او صحت دي او دویم والفراغ فارغ وخت دي اوس موږ ځان سره سوچ وکړو چې الله راله روغ بدن را کړی موږ په دې باندې څه وکړو او کله چې الله رب العالمین موږ له فارغ ټایم را کړی وزګاري په دغه وخت کې موږ څه کوو معنا دا ده صحت نه فایده واخله او بل د فارغ ټایم نه فایده واخله فارغ ټایم په چکرو کې او فضول ګرځېدلو کې او دغه رنګه فضول خبرو کې مه صرف کوه بلکې دا فارغ وخت د الله په بندګۍ کې ځان له ناستې ګوره دا ذکر ډېر اسان شی دی ټول ناسان عبادت څه دی ذکر دی دا مونځ چې دی مونځ دا خو بیا هم لږ مخکې نه اودس غواړي او داسې یو پاک ځای به ځان له برابرې جامې به دې صفایي نو بس بیا به مونځ کې او دا فکر داسې اسان شی دی د دې لپاره شریعت اودس هم نه دی شرط کړی چې خامخا ته به اودس کې نو بیا به ذکر هر وخت کولی شې تا ته اجازه دی دا د الله له طرف نه یو اسانی ده ذکر کو سبحان الله وایا هېڅ خرچه دې په نه راځي او نیکي ستا لګې دی جمع کېږي فارغ وخت فصول کب په ځای سبحان الله وایا الحمد لله وایا الله اکبر وایا لا اله الا الله وایا د الله نبی فرمایي تاسو ته جنت خزانه نه درخې صحابه ولې نه ولا حول ولا قوه الا بالله وایا لا حول ولا قوه الا بالله د جنت خزانه ده د دنیا په خزانو پسې د دنیا په سرمایو پسې مونږ منډې وهو او د جنت خزانه مونږ کلم د حاصلولو کوشش ونه کړل ذکر چې دی زما محترم ورونو دا یو اسان عبادت دی اسان عبادت دی الله رب العالمین اسان کړ یو زنانه ده په کور کې پخلی کوي نه لګیا ده په لاس کار کوي او په جبور سره ذکر کوي یو دکاندار دی په دکان کې ناست دی کارخانه دار دی کارخانه کې کار کوي لګیا دی او یا چې دی یو بل مزدور دی او مزدوري کوي لاس یې خوځېږي لګیا دی کار کوي او په جبه د الله ذکر کوي په جبه باندې الله یادی استغفر الله واتوب الیه دا نن تاسو وګورئ زما محترم ورونو دا زلزلې دا عذابونه دا د الله نبی ویلي و اخره زمانه کې به دا زلزلې ډیریږي او د الله نبی دا فرمایي دا ځمکه به شلیږي او دا مخلوق په کې خخیږي خصب په زما په امت باندې راځي خصب به راځي خصب محترم ورونو دې ته ویل کېږي چې وي په اخره زمانه کې د الله نبی فرمایي دومره خطرناکې زلزلې به راشي دا ځمکه به یو بل نه داسې جدا شي و به شلیږي په دې کې به ابادۍ نه ننوځي لاندې اوس په الله موږ نصیر بشاري راکوي تنبیر علا راکی چه سب شئی گورا اخزار دیر صبر ناک دیز ما محترم گورا دیر ناشنا صبر والا دی تو پخپل سوچو تا ستار پیدا زوی دیر دیر دو تگران دیر آقا پا پیداش تا دیر خوشحالی کرده وا او دیر دو تگرانی وچی یو رز نافرمانی وکی بلا ورزی وکی بلا ورزی وکی ستاو تولو نصبری دی کله ته مب قار راځي کله ور پچی کړ دې پور نه شړي کله دا بعضی خلک اخبار کې ورکو دا زمانه عاق دي چا چې د سم عمل وکړه دا غو خپل زمواري په ما باندې د زمواري او تاوان نشته
پلار کله کله دونه غصه شي دا خپل زوی لپاره صبر نشي کولی. رب ته وګورئ رب چې نه زمونږ نه متاثره دی نه زمونږ د قوت نه یېرېږي. ټول قوتونه مغه سره دي. رب هغه دی دا ټول کائنات هغه پیدا کړي دي. خو د خپل وړوکي بنده ته د کمزوري بنده ته چې دا معمولي طرف پرې راشي بیا وای وای کوي دا چغې وای لګوي او دا ټول د هسپتال واړې په سر راخیستی که دا معمولي غوندې الله مکه واړه یا لوی بولې بند شي نو بیا یې چغې راخیستې کور یې په سر راخیستی او هسپتال یې په سر راخیستی. دومره کمزوری انسان دی او دې کمزوري بنده ته د هغه لوی رب نافرماني کوي ته صبر کوي صبر کوي صبر. زما محترم ورونو د الله نبی فرمایلي وو اخره زمانه کې به د خلکو شکلونه الله مسخ کړي نعوذ بالله من ذلک او دغهرنګه کاڼو بارانونه به پرې ورېږي او ځمکې به شلېږي او د الله نبی وفرمایل دا به په چا کېږي. هغه خلک چې هغه ګانې بجانې اوري موسیقیانې اوري او دغهرنګه سندرې او ډمو ښځو ته هغه کینی او شرابونه څښي.